आवाज द साबित जानन शहीर द रफीउल्लाह काकाए अबू ज़बी ने फरमाइश कौन की मलक रब नवाज नुराड़ सिफतुल्लाह नुराड़ अख्तर शाह नुराड़ सफीरुल्लाह बकखिल और स्पेशल फरमाइश अब्दुल रज़ाक नुराड़। زمون زرد زمون زانده کرونا دنر تو فریز کسر میں پہ قربان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے مونگا ٹولو گران دے زمون زرد زمون زانده کرونا دنر تو فریز کسر میں پہ قربان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے خدمتگار دے ہر چاہتا تابعدار دے جانا پشان زی غریب و خلق و یار دے دکلی خدمتگار دے ہر چاہتا تابعدار دے جانا پشان زی غریب و خلق و یار دے رضای چننگ پر اکروی ملگروں کا دردان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے مونگا ٹولو گران دے زمون زرد زمون زان دے کرونا دنر تو فریز کسر میں پہ قربان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے سوین نواتی جرگوی پسر ورطا روانوی کدا سر پکی خطروی چکلی کم کی سوین نواتی جرگوی پسر ورطا روانوی کدا سر پکی خطروی دے فکری نوی چی مونگا ٹکا تاوان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے مونگا ٹولو گران دے زمون زرد زمون زان دے کرونا دنر تو فریز کسر میں پہ قربان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے جار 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 لیڈر مو پیر صاحب زمان دے نصیحت درتا کوما امیریان چه خطا مو نکڑی نورا سلیمان بس رسے چوڑ یوشو بخلاشو جوڑو بمشر پیر صاحب زمان پکلی کوم یہ کڑی تلنگونا صفت دوم دا داغا رنگ انسان
کې لیکلې د داستان میریان کا پکا خیل دی ځواني خیل کا تخت خیل دی پسان کې ولار دی هندو خیل کا ماما خیل دی میریان کا پاکا خیل دی ځواني خیل کا تخت خیل دی پسان کې ولار دی هندو خیل کا ماما خیل دی کر ببارو اعلان د ټولو په میدان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی چې کومونګه ټولو ګران دی زمونږ زړه د زمونږ ځان دی کرونا د نل ټوپلي ځکه سر مې پرې قربان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی आवाज د ثابت جانان شهیر در رفیع الله کاکای ابو ظبی نه فرمایش کون کی ملک رب نواز نوراړ صفت الله نوراړ اختر شاه نوراړ سفیر الله بکخیل او سپیشل فرمایش عبدالرزاق نوراړ زمون زړه د زمون ځان دی کرونا د نن ټوپلي ځکه سر مې پرې قربان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی چې کومونګه ټولو ګران دی زمون زړه د زمون ځان دی کرونا د نن ټوپلي ځکه سر مې پرې قربان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی جار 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 لیډر مو پیر صاحب زمان دی